أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه ولو أن قرآنا سيرت به الجبال ولو أن قرآنا أكشر ويدا قرآن سيرت به الجبال تشلو لشوير دي پواس تبال غرونا حالانك غر داخل دمون پشان سپس ناخلی کاخلی فاللہ تعالیٰ ویسی پیغمبرہ دوی تانا معجزات واری نکتو دیت دا معجزہ انتکارہ کچھ قرآنی آیت دے ہوئے او غر تلک شروع کو دا قندہار غر تلک شروع کو او ننگرہار تا رسے دا زکا چتا پی آیت ہوئے زکا چتا پی دا معجزہ دا فاللہ تعالیٰ فرمائے داستا مخالف دے بلکل ایمان مراری بیا ہوں ولو ان قرانا سيرت به الجبال اكثر دا قران چلو لے شو دے بان غرنا او قطیا بیل ارض او یا کپری شو دے بان زمکا او چشمی راوتے او کل ما بیل موتا یا خبر کرے شو دے پواسی تبان مڑو سرا نو جواب معلوم دے لم یؤمنون او ما امنو دی بیام ایمان مراڑا دیکھو بیاؤں ایمان دا ذکر چھے رچا متعلق دی یو وار ذہن دا دشمنے جوڑ کرے نکا آغا اسمان تو مخی جی نسلے منو تتیار نہیں بل اللہ الامر جمیعا بلکہ دا اللہ پہ اختیار کے دے معاملات ٹول افلم یے اصل لذین آمنوا آیا ندی خبر شویا کسان چیمان راوڑے دے ایترا پتہ نشتا اللہ یشاء اللہ کچری اللہ تعالیٰ غفتے بائی فورس فزورا کہ اللہ غفتے بائی فورس فزورا لہد الناس جمیعا اللہ تعالیٰ بائی دائف کرو انسانانو ٹویوتا بائی فورس لکہ او گورا منگا روغم یو ناشوڑکی گوم منگا ماروم یو وگکی گوم منگا سیرابم یو تجکی گوم زمونگا باتروم تم ضرورت رازی مونگا خوب عمرہ باند رازی دا ٹول نیچرل ریکوائرمنٹس تھی دازو شاید نیچرل ریکوائرمنٹس تھی فیتری تقاضی دی ادا فیتری تقاضی بائی فورس اللہ تعالیٰ مبان امپوس کری دی کہ یو سڑے اوئی نن نفس بزاڑو دکے گرنا ارد واس کی دی کہ یو سڑے دا اوئی نن نباد ارزبہ ہوگے کے گرنا ارد واس کی دی نن نباد ارزبہ تکے گے گرنا دائی واس کی دی نن نبال ارزو باتروم تا نظر ایو وست کی جی نا ذکر چی دا خو اللہ تعالی بائی فورس امپوس کری دا قوانین کہ بون پختو کیو کستا یا وست ترگ خان دی او برد جاڑی دا کار بخام خاک ہے خبر دین کلال نو صلی اللہ تعالی فرمائی کہ دارنگ ما خلق بائی فورس مومنان کولے سو بم کافر نو پاتی شی صحیح شو خو ایمان دا دا فورس خبر ندا دا دا فری ویل خبر ندا دا غلط دا جملہ ولی چی ایمان دا دا فورس خبر نه ده دا څه شی ده دا د فری ویل او د اختیار خبره ده او د دې وجې ګوره پیغمبر علیه الصلاه والسلام خدمت کې د مدینه منورې یو نوجوان یهودی هر پیغمبر علیه الصلاه والسلام خادم و پیغمبر علیه السلام په هم کله نه وایم پوسټ کړي چې ته مسلمان شه صحیح لیکن کله مطمئن شو نبی اشانو کله مطمئن شو نبی اشانو صحیح دا حضرت عمر رضی اللہ تعالی یو غلام دے اغه عیسائی دے دا غنم دے اسبق سنو مید اسبق حضرت عمر رضی اللہ تعالی نو ورته اوزر انا کہ حضرت عمر سمر پاور پر سڑے دا غ پاور کو دنیا کے بڑے مقابل نہیں تھا اغه دمر پاور پر سڑے اسی ورته اوزر نو یا اسبق لو اسلمت لاستغنا بک فی النصارى یہ کہ تے چے مسلمان شی تا نہ من دیر کار اغستے شو پر کرسچن کمیونٹی زکر تا دا غیب کلچر بانے پوئے گئے دا غیب عادت پوئے گئے غیب اپروچ کو لشی نو تا بانے مونگا دیر کار کو لشو صحیح ماس بق کو چونکہ مسلمان کو کی خدمت کو صحیح نو دا مسلمانوں میں کیا اچھو سے گئے نو سکان لہم بلا دیر آیتیں غرزی
زمون په کلی کې یو سک دکاندارو زمون د کلی کور دی هغې سره مخامخ بازار دی نه په بازار کې دغه دکان اوس هم شته هغه ډېر لوړ بلډنګ کې دی نه هغه ځای هم لوړ دی ځای هم لوړ دی زما یو پپو ده اوس هم ژوندی ده اما ډېره بوډای ده اوس تقریبا 90 پلس کې ده نو هغه راته وایي وایي هغه چې و هغه سک نه هغه به سهار وختي سوره رحمان تلاوت کو دومره ښایسته به تلاوت کو صحیح دومره په ښایسته آواز چې مسلمانانو ورته وغږي تو وی بیشن کاکا سوره رحمان وایي بیشن کاکا نه ده خلکو به وایي څه کوي بیشن کاکا وایي سوره رحمان بیشن سنگ نو نه بیشن کاکا به ورته وایي وی بیشن کاکا ځکه چې مسلمانانو مېز کې پاتې کېده استاد دکاندار څه کار نه دي کتلی اټوله خبرې مسلمانانو په شان وکړي الحمدلله وایي ماشاءالله وایي انشاءالله وایي خدای دې وبخښه صحیح ځکه چې کلچر د مسلمانانو ډامیننت دی نو اوس اسبق دارت عمر رضی اللہ تعالیٰ پر کور کیو نورت عمر رضی اللہ تعالیٰ ورطا یہ رکھ تا چلے اسلام قبول کیو آبا نے منگا دیر کارو کو پاہی سایانو کے ناغو ورطا لا اکراہ فی الدین صحیح ورطا وی لا اکراہ فی الدین وی پا دین کی جبر نشتا پا دین کی جبر نشتا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ ورطا غصہ نشو خوری جد خرز بیا تو اسما تا قرآن خی صحیح نا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ ورطا صدق دا صحیح دے ہوئی صحیح ورطا صدق دا صحیح دے ہوئی مگر زمر در تمام کڑا ورد دست ہونے جدا مسلمان شا افلم یئس اللذین آمنو آیا ندی خبر شویا کسان چی ایمان را اوڑے دے اللہ یشاء اللہ کچر وقت اللہ تعالی بائی فورس لا دننا سجمیعا اللہ تعالی بیدایت کرو انسانانو ٹولو تا ولا یزال الذین کفروا ہمیشہ بیا کسان چې کافران شوی دی تصیبهم رسی کی باغوی تا بما سنغو فسبب دا آغا عمل چې دوی کړی دی قاریتن تکلیف قاریتن مانا تکلیف چې دا کافران دی تب دنیا کې موږ تکلیف ورسو د دې عمل د وجه او تحل قریبا من داریم یا بنازلی کی دغا عذاب نزدی کورد دویتا خطا یاد یا واد اللہ تردے پور چراش واد دا اللہ تعالی دویتا دا مرگ یا دا قیامت ان اللہ لا یخلف المیعاد تاکی سر اللہ تعالی مخالفت نکی دوا دیخ بلی ولقد استوزی برسول من قبل کا اس دی چی پیغمبر علیہ السلام پوری دا مختلف قسم مسخری کولی نو اللہ تعالی پیغمبر علیہ السلام نے تسلیو اللہ کنسولی چی دا سنوے کار ندے بعینی ہی دق خبرہ دا دی کافرانو سابقہ پیغمبران سرم کولا ولقد استوزی برسول من قبل کا اتا کی سر مسخرے سے پیغمبرانو پس مخکستانا فاملیت للذین کفرو ما مولت وکرو آکسان لچ کفر کرے دے سما قدتو بیا من دوی گرفت کرو پازا بالے فکی فکان عقاب سرنگ و عذاب زمان افا من هو قائم غلا کل نفس آیا آغا اللہ تعالی و قائم چی غنگران دے غلا کل نفس پہر بند بانے بے ما کا سبت پا آغا ملچ دے نفس کر دے و جانو اللہ شرکا او دوی تو گول چی دوی جوڑ کر دی اللہ تعالی سر شرکان کل طور پا آیا سموہ چلو نمونہ خوی واخ لے اس دو دوی مبوتان ہو نمو علم نو بے خودے خسید دی بہر تکو لے اللہ تعالیٰ اکی تی دمرہ دیر خدایان شریکان خدای لے جڑ کر دی چی نمو نیم نشتا تو ورطا دا نمو نا خورا توالے قل تورطا او آیا سموم نمو نے واخلی ام تو نبی اونو او کنتا سو اتلاور کو اللہ تعالیٰ تا بما دا آشے لا یعلم فی الارض چی اللہ تعالیٰ تا ندی معلوم پزما کے ام بظاہر من القول ام بظاہر من القول منگو پقل پختو کے یا ایسے بکواس کوئی سبی بنیاد خبر چی خلق کے نمورتو یا ایسے بکواس کوئی بل زین للذین بلکی خیست شوی دیا کسان تا جو کفر کر دے مکروہم کفر دو دے وصدو عن السبیل ادائی بن شوی دل لار دا اللہ تعالی
تعالی نا و من یذل اللہ او سوچ گمراہ کہ اللہ تعالی فما له من حد ننشتا غد پار سوچ ہدایت ور کون کی لهم غضب في الحياه الدنيا د دوی د پار غضب د پجن دنیا کے ولا غضب الاخرت اشق او خام غضب د اخرت دے دیر زیاد مشقت کے چون کے دے اور دیر سخت نہیں وَمَا لَهُمْ نَبَيْدُوِ الْفَارَ مِنَ اللَّهِ دَعْظَابَ اللَّهَ نَمِنْوَا سُوْقْ بَجْتَوْنْكِ مَطَلُ الْجَنَّةِ الَّتِي صفت جنت آغا وحد المتقون جواد شوید متقیان صدا تجری من تات الانحار روان دی دلان دی داغین نیرونا یعنی پاگی کی دننا اکلوها میوید دے یا خوراک دے دائم الابدی دی وزلوها او سورد دے دائم الابدی دے تلک حکم اللذین تتو دا انجام و نتیجہ دا آغا چالا چسو کری دیدی اللہ تعالی نا و حکم الکافرین النار او انجام دا کافران اور دے واللذین آکسانا تیناهم الكتابا چور کریمونگا غیت کتاب یعنی آغا یہود و نصارا چکم و پیغمبر علیہ السلام بانی ایمان راوڑے دے زکا پا اگوی کم بلا دیر اخل کو پیغمبر بانی ایمان راوڑے ہو بلا دیر داسیو چی پیغمبر بانی ایمان نو راوڑے خوش حیطانت بے نکو بلا دیر داسیو نن میں ادھا سیرت پلاس کے مرگر ذکر کو مغز و احد کی یو سڑے یہودی دے مخیریق دا غنام دا مخیریق دا غنام دا پیغمبر علیہ السلام چکل دا مدینی منورین بہر راوت زن سر لشکر را واغست او مدینی منورین بحر را اوتو او خود طرف تروانو دو جمعی دا مانزن بعد پیغمبر علیہ السلام را اوت کلا مانزن بعد دو جمعی دا مدینی دا خار دا بحر را اوتو نو سکسانی اولی دل چی اگوی بلکل ویل اکویپ دا آرمی پا جامو کیو او اغا خود او ارس دول ازگری او ارس اچولی او خود صحیح پیغمبر علیہ السلام تا پوسکوی دا گروپ سوک دے دا گروپ چو والار دے دا فائٹرز دا سوک دی میں اطلاع والا ورکلا چی دا مدینی منوری دا مسلمانانو یو قبیلہ دا خزرج سشے خزرج داوی دا خزرج الائز دی یہودو نا دا دا یہودو قبیلہ دا چی دا خزرج سلی الائز دی یعنی مانا دا چی کلا خزرج جنگ لزی نو دای ورسر سپورٹ کئی خوشی دای جنگ لزی نو خزرجان ورسر سپورٹ کئی دای میں اس کے پیکٹ دے دای میں اس کے پیکٹ پیغمبر علیہ السلام ہوئے دای اسلام قبول کرے دے نغی ورطے نجی اسلام پہ نہیں دے قبول کرے اے بس دے شکریہ آدھا کے اور دے تاس واپس سے صحیح نو دے واپس کر خوبا دے کہ یو سڑے ہو مخیری پیاغ نام ہوا اگر پا پٹھا لارو اور جنگ کے شامل شو جنگ کے شامل ہو شو مڑم شو بکے جنگ کے شامل ہو شو مڑم شو مسلمانوں سر دیر پم بامر رہے بانے یو زائے ہو اور پیغمبر علیہ السلام سے کلا دا غلا شکت ہو نو پیغمبر علیہ السلام تعریف ہو کہ نعم الرجل مخیریق دا غنام ہوا وہ مخیریق خسر ہو مخیریق خسر ہو مانند دو خود واقعات دوی ذکر کول مورتے یو بل سر ہو دا غنام دا اسیرم اگر پیغمبر علیہ السلام بانے ایمان نو روڑے پیغمبر علیہ السلام بانے ایمان نو روڑ وچے دو خود پو موقع تا پتہ ہو لگے لے چھنے مکی خلق را روان دی مدینہ بانے اٹیک کئی مکی خلق را روان دی مدینہ منور بانے اٹیک کئی نو دا آغا غیرت را ٹوک کئی سی اوکر وجدان را پورتا شر ویداد مکی دی خلق تا منگ مدینہ والا بے غیرت اختار پختنو گھنا ویداد مدینہ والا تا منگ بے غیرت اختار صحیح نو بس راغے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو رضا بجی دا سردم جنگ پیغمبر علیہ السلام تو پتہ ہے مسلمان ملے پیغمبر علیہ السلام اور کہو ما اسلم کا تاوی لا تروس اسلام نے قبول کرے صحیح میں اس قبلوں اشہدو اللہ الہ الا اللہ و اشہدو ان محمد عبدہ و رسولہ دیلال ابو حریر سے وہی رضی اللہ تعالیٰ بس میدان جنگ کا سٹریٹ لڑ فدہ نصار کی جنگ لکھو بس دے میدان جنگ کا اور پامر رہے سے رو جنگ گئے اور شہید سے پامر رہے سے رو جنگ گئے اور شہید سے نہیں یہ منس کرے دے نہیں یہ روزے نہیں اڑے گا اور پیغمبر علیہ السلام علیہ اللہ شکا تو ریسا بھائی الجنہ دا مر گئے خوبی ٹکٹ ہو رسی دا دا مر گئے خوبی دفعہ اس تکلیف کے میں دنیا کی بے خلاڑو یہ ٹکٹ ہے جنت ہو رسی دا یہ بل منافق قزمان اغام قومی حمیت و قومی غیرت اغسطے وہ منافق پیغمبر علیہ السلام سے روکی ناس تو مسلمان نو دوسرے دیکھ ناسا اصل قبلی دننگ شرم بسرا ناس تو او دری مبارزین مبارز کو پیجنے چی دا فرنٹ تراشی او چیلنج اٹھی فرنٹ تراشی
او چیلنج کی درے مبارزین لوی جرنیلان د مشرکین مکہ اغا غ مردار تھا صحیح او ڈیر پامر دے سر جنگے دے او ڈیر خود زبردست ٹارگٹ بولتا سی میں ٹارگٹ ہی وشت چھو بلس بیت وشت صحیح صحابہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تو ہوئے میرا جی قزمان پنن کمال قزمان پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا اللہ تعالی دین دا تقویت تو فاسق کھڑی ہوا تھے سڑے خسڑے نہیں خود دین دا تقویت ذریعے ہو گر رہی صحیح نہیں اور صحابی ہوئے میرے جی دیر خسڑے نہ دے پیغمبر علیہ السلام دا خسڑے جہنمی نہیں دا خسڑے ویسے شہر دے جہنمی دے جہنم تو بزی صحاب ہوئی پیغمبر علیہ السلام چی دا خبر ہوگا خدای دا پیغمبر خبر دروغ ورطا ہم نشو بیلے پیغمبر خبر خوبا ہی باندی دروغ ورطا ہم نشو بیلے خود دے چو اس کا معمل روان دے دا عمل خود اسلام دا پارا دا خیر ذریعہ دا نا گوئی پا آخر کی زخمی شد سشد نا زخم نا تنگ شد نا خپل سپیر ازان تا ادرو نیزا او زان پی وروا چو یعنی خودکشی اکڑا او چو خودکشی کولا نو خواہ کی ولا سری ورطا ہاں دا سکے اسلام دا پارا خدای پیغمبر دا پارا دن رو قربانی اکڑا وی نمی خدای دا پارا کڑی دا نمی پیغمبر دا پارا کڑی دا قومی غیرہ فرستے ہو ساغستے ہم پیغمبر علیہ السلام ماتا ستا ہوئی شی جہن نمی دے صحیح شو والذین آتیناہم الکتابا کسان چور کڑے مونگا گویت کتاب تورات ونجی یفرحون بما انزل الیک ای خوشالی گی بما پتا قرآن بانے چی نازل شوی دیتا تا نو اللہ تعالیٰ فرمائی اہل کتاب گورا اگر پتا قرآن بانے خوشحال دی چی کم تا تا نازل شوی دی ومن الاحزاب خود دے قبائل و خلق من آغ دے یون کی ربازا چی اگر انکار کئی دا پازے دا دینا اللہ تعالیٰ فرمائی چی گورا یہود او نصارا بائی کہ بلا خلق تا ترا لے ایمان راڑا ادا عرب چستا فقفل قوم تا سر شرک دی دے دا غین انکار کئی قل طورت اوایا انما خبر دادا امرتو ما تا حکم شوی دے ان عبد اللہ چیزا عبادتو کن دا اللہ ولا اشرک بے و شریف پیدا نکم اللہ تعالیٰ فرا الیہ ادعو دغی اللہ تعالیٰ تزخلق بلن و الیہ مآب و دغی اللہ تواپسی زماد وکذالک دارنگے انزلناہ منادر کرے دا قرآن حکم العربی اس اللہ تعالیٰ داو نوے چی دا مونگا نازل کرے دے رقیتان عربیتان دا عربی جبی دم دا عربی جبی دم اچول دی تشہر دا عربی جبی دم اچول دی یا برکتان عربیتان دا کتاب میں پا عربی کی نازل کرے دے چی دا برکت دا پارے میں تلاوت دوئے نا اللہ تعالیٰ پا حکمان عربیتان دے پا عربی جبا کے دے نظام حکومت دا دے پا عربی جبا کے دے او دے سرے سسٹم دے ولئن اتبعت اهواهم كشرتا اتباع قد خائشات ردي بعد ما جاك من العلم فصدع چراغ لیتا تعلم ما لك من الله نبي تال پارا من الله پا مقابل دا اللہ کی من ولی سو پروٹیکٹر و بچک ان کے ولا واق او ندفاع ان کے ولقد ارسلنا رسولا من قبل کا اور دو دوی ڈیمانڈ دا معجزو اللہ تعالیٰ او فرمایا چھے کہ معجزے در کم مدر یہ خواہش مطابق دے گیا ہم ایمان در آگی دو دوی اعتراضو نو داغی اللہ تعالیٰ جواب ورد صحیح نو دوی مزید اعتراضو نو توڑان دشو ذکر دشمن دیکھو سٹاپ کی گی نا دا مخالفت نا دیکھو بلے کہ یو خبرہ والا توڑ پیدا کے نو دیکھو بلا خبرہ کیس داخلہ پھر داغی جواب پیدا کے یا بلا خبرہ کیس داخلہ کئی بکر نو کی صحیح اسی چاہ ترم جو دوستی نو لگیا بے داغا با ڈیفنس کے داغ بس کے ڈیفینس پر تا تو بس کوئی یار دا قاضی سے دد کیریکٹر دے اسلام نے تے اس کی جی دیر ذرا صحیح نو سے حیات کی نہایت بولتے ہی نو سپروا ہو سکی پناروا ہو سکی نہیں صحیح ہوتے بر دین خلاف سے خبر ہے کہ یا بس ادا سے خبر ہے کہ چابا مناسب ہی نو یقینا با ہو سکی پارے بانے اس نے پر ڈیفینس کے صحیح ہو کہ یہ سارے زمانہ مخالف ہی نہ غلط ہوا یار دا قاضی سے نہ سٹرانگ کیریکٹر سڑے دے خبر ہو یار دے بد اخلاق سڑے دے اس اخلاقیات کی ذکر اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آلری مخالفت دے خبر دین کرانا نو صلی اللہ تعالیٰ ہوئی پیغمبر علیہ السلام تا چھے دا خلق آلری ستا دشمنان دی دوی تا چھے یو اعتراض جواب ورکم دے ببل کے چھے داغی جواب ورکم دے ببل کے چھے داغی جواب ورکم او دا سے بکے چھے بنیاد بینی دا سے بکے نو دوی سو ہوئی بیتا کا پیغمبر ہوئی مدبو وزونہ کولے اکدا پیغمبر ہوئی مدبو بچی پیدا کی دے دیم دا کار کے
خبر دین چرا متاس تویل کنه د مونږ پالاقه کې اولو بزرګ تیر دی حضرت پیر بابا صاحب رحمت الله علیه نو سندنان را روان وی نور خدای ولا مخیر ورلې ایو ته خپل شته ته دی وی مې مونږ پیر بابا کړه ته دی وی پیر بابا صاحب کرام سکول مې دا غز وی شوې دی ای خدای یو مرته خپل وای خوري پیر بابا هم دا کار کوي صحیح شو اگر دخل به حسین جوړی کنه نو دای پیغمبر علیہ السلام باندې اعتراض وکړ چې پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کدا پیغمبر وی د بو ځنه کوله کدا پیغمبر وی د دوه بچی پیدا کړه نو الله تعالی جواب ورکړ چې ټول پیغمبران ستانه مخکې څومره چې راغلي دي د ټولو ودونو کړي د ټولو بچی هم پیدا دي په استثناء د دوه پیغمبرانو صرف دوه پیغمبران داسې دي چې هغه ودونه نه کړي یو حضرت یحیی یو حضرت عیسی علیہ الصلوۃ والسلام ادروایز یو لاکھ سلیریش هزاره کم و بیش پیغمبران ټولو ودونه هم کړي دي بچی هم شته دغه دوه پیغمبرانو ودونه نه خدا نه چې واده د هغې په شریعت کې نو په شریعت کې دوی فرض دلی نه دی کړی شریعت کې خودی پخپله واده نه دی کړی هر چې عیسی علیه الصلوۃ والسلام نه نو دی په نزوع ثانی کې چې اوس کله الله تعالی قیامت ته نږدې راکوس کی نو حدیث ته مسلم شریف کې راځي فیتزوجو ویولد له واده به هم کوي بچی به هم پیدا کیږي نو ایٹ لیسٹ اور ان دا اینڈ صرف یو پیغمبر به واده پاتې کیږي چې هغه دی یحیی علیہ السلام ها نشا زوان ها وفاتیو نو شهید کړو ولقد ارسلنا رسلا من قبلك اتا كفر مونږ لي رسولان مخستانا وجعلنا لهم ور کړو دویتا ازواجا خذ و ذريه اولاد نو دا خو یو جواب شي نو زده یو چې د پیغمبر دی زمون د خواهش مطابق معجزه ولې مونږ ته نه الله تعالی فرمایي معجزه دا د پیغمبر اختیار کې نه دا د الله اختیار کې و ما کان علی رسول ان است په اختیار د پیغمبر کې یا تی به آیت چې دې راتلو کې په یو معجزه باندې الله باذن الله مگر په اذن او اجازه د الله نو زده یې زه ټیک ته نشه په اذن د الله د نشه مونږ ته چې مکه دا غونه د مکه د مکه لري کړي الله نو غوړي دا لري کی نو الله تعالی فرمایل دا ضروري خو نه چې تاسو ډیمان کوي زه به هم هغه شی ورکوم او کور کوم دا غیر لپاره به یو خاص ټایم وي زه خپل ټایم بدلوم خو نه لکل اجل الكتاب دا هر یو نیټې لپاره لیکل دي الله سره یم کل او ما یشاء نو دې خو وګوره دا هر یو نیټې لپاره خدای سره یو لیکل کاغذ دی یعنی دا هر یو کار یو نیټه تاسو نیټه وای فکس ټایم اپوینټډ ټایم هو ته نیټه وایو انا الله تعالی فرمایل چې د هر یو کار لپاره یو ټایم دی او هغه خدای سره لیکل دی نو سپته ولګي چې خدای سره د هر یو کار لپاره یو ټایم دی او لیکل دی دې معنی دا چې موږ بالکل بیا لاس تړلی یو موږ بالکل بیا لاس تړلی کته ګوته او کو هم سچې نه شو راوسته الله تعالی فرمایي نه دو قسم سل نه دی یو ته وی قضا معلقه بل ته وی قضا منجزه قضا منجزه دې ته وی چې الله تعالی ډیسایډ کړی دی قضا منجزه دي ته چې الله تعالی دې هغه چې چین نه سره اوته یو د قضا معلقه هغه الله تعالی لیکلې هی په داسې انداز را کني سار احمد دا کارو کو نتیجه به دایو کدا یو کنه نتیجه به دای صحیح نو التا سلاس ادا دي یم قل او ما یشاء الله تعالی مخو کیا شی چې دی او غواړي و یثبت اقائم پات کیا شی چې دی او غواړي و عنده ام الكتاب او اصل کتاب الله سره نکره دی و اما نرینک بعض الذی اوس پیغمبر تبیا تسلی و کوي چې دا څوک ستا مخالفت کوي دی به عذاب خامخا فیس کوي دی ته عذاب خامخا راځي پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام بکل ډیر ډیر ساکت شه الله تعالی ورته یا بد عذاب ستا په ژوند تا ته اوخیو او کتب الفرض وفات شو مون تراله نو ته به فکر یا دے هیو ٹو فیس دی کنسیکوئنسز دای نه خلاصي دی عذاب نه و اما نورینک باب الذی یا با مونگا او خیو تا تبازه آغا عذاب نقیدون چه مونگا دوی رو غیبانی او نتوفین لکا یا بتا وفاتو قبل دا عذاب نا او تا بے فکر یا ولی فا انما علیک البلاغو خبردار چه تا بانی رسول دید دعوت وعدین الحساب فا ما بانی حساب دوئی دی ستا ڈیوٹی دادا چه تا دعوت پورا سوا او سوک منی او کن منی اکاونٹیبلیٹی that is not your duty دا ستا ډیوټي نه ده ته زما ځمداري په خپل سر ما اخله سړي باندې ټینشن هغه وخت راځي چې پردی ځمداري په سر واخلي
صحیح کسڑے بلہ ذمہ داری پورا کئی ادبل ذمہ داری ختم کی صرف غلط اور پیادے سے دستا کی مواریدہ کی پورا کا یا پتہ ٹینشن نہ رہی دا ٹینشن پسڑی آغا بہ رہی کہ یا ذمہ داری آغا والے سے دا پوس پورا نہیں یا پردے ذمہ داری پسر اخلی نبی ہیں پوس پورا نہ کرے اور حدیث کے راجع حذیفہ ابن الیمان رضی اللہ تعالی عنہ اگر فرمائی کہ پیغمبر علیہ السلام فرمائے لا ينبغي لمؤمن ان يذل نفسه مسلمان دا پارا دا شے جائز نہ رہے چھے دے زان ذلیل کی مسلمان دا پارا دا شے جائز نہ رہے چھے زان رسوا کی حذیفوی ماتا پوسو کہ او رجل یذل نفسه is there anyone who is going to humiliate himself او دی میسنجر آف اللہ دا سیم دنیا کے سوچتا چھے اگر بس زان ذلیلے دنیا کے پٹوڑ خلق ایون غلق غلام کئی تیرے ذلت تا پارے کئی کی عزت تا پارے کئی دیکھ وہی سے دور پیسے میں ہوا لے کرپشن چسو کئی تیرے ذلت تا پارے کئی کی عزت تا پارے عزت تا پارے کئی دیکھو بیرا خبر ہے پاکستان کی پنیب کی بیاو انہیں والے شنو بیا جیل کی پروتی صحیح شو کرا کلا انہیں والے شنو ہمیشہ نشین اس لے خو طول خلق چھے کم کار کئی نرسر پارے کئی مقصر دانے چھے ذلیل شن مقصر دائی چھے ذلی اگر چھے لار غلط آخو پہلے رہے عزت لار نرا خو آخو کئی دیر پارے چھے ماتے عزت ملاو شی حذیفہ ابن الیمان تفوسو کو او رجل یذل نفسه او دا اللہ پیغمبر دنیا کی دا سے امشتا سوک چا بزان ذلیل لی پیغمبر علیہ السلام ورتے ہیں یتحرز لما لا یطیقه کی یو سڑے دا سے ذمہ وارا ہے تزان رامق کی چا غد آغا پوست پورا نہیں نو انجام دار اس دے بسری نہیں جی انجام سرے تو کہ جی ڈیوٹی اور ذمہ داری سر تمہارا سر انجام سرے ذلیل وَإِمَّا نُرَيَنَّكَ بَعْضَ الَّذِي آبَ خَيُطَاتَ بَعْضِ آغَ عَذَابَ نَقِدُونَ چَمُنْ يَرُودُ يَغِيبَانِ اَوْ نَتَوَفَّيَنَّكَ آيَا بَتَا وَفَاتَوْ مَخِدَ عَذَابَ وہ تو بے فکر ہے فَإِنَّمَا غَلَيْكَ الْبَلَاغُ خَبَرَدَانَ اَسْتَاسِ مَدَارِدَ خَبَرَ رَسُولُ وَعَلَيْنَ الْحِسَابَ فَمُنْبَانِ لَازِمْ دِحِسَابِ تُدُئِ اَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّا نَاتِ الْأَرْضَ اس اللہ تعالیٰ فرمائی چھ یو عذاب کو دوید پاردار او پیغمبر علیہ السلام چھ تا باندز مکفت حکوم ستا حکومت ایکسٹینڈ کی گی اردی حکومت او کنٹرول راغنڈی جی دوی کنٹرول دزمہ کے نرہ انڈی گی ستا کنٹرول سپریٹ کی گی نام دیدہ پاری وہ عذاب دے بایت چیزی تا سرنڈر سے ہوئی چھے اشہدو اللہ الہ الا اللہ و اشہدو ان محمد عبدہ و رسول اولم یرو آیاتین گوری انا نات الارضا چھے منگا قسکو دیزمہ کے تانل قصوام الاطرافیا منگا کمو دازمہ کد اطراف لدینا نزمہ کا نکمی گی نن قصوام الاطرافیا من ملکہم دید ملکیت میرا کٹ کے اس تا ملکیت کی داخل ہو یو مانا اب یو مانا اولم یرو آیا خلق نگوری چھے منگا قسط ازم کے تا نن قصوا من اطرافیا چھے منگا کواو دازم کد اطراف دا غین یعنی دے پا طرف انو کے کمیرہ ولو ابن عباس سے وہ فرمائے رضی اللہ تعالی عنہ چھے انا نقص الارض بموت العلماء زمکہ نقصانی کی گی دا علماء و پوفات بانے زمکہ کی نقصان نازی پس بانے دا علماء و پوفات بانے فَإِنَّ الْعُلَمَاءَ نُجُومُ الْأَرْضِ ذکر دا قرآن و سنت عملی علماء دا دا زمکہ دا پارا دا سی لکہ دا اسمان دا پارا ستوری زمکہ دا پارا دا سی لکہ دا اسمان دا پارا ستوری نوچے نمبر پا نمبر یو یو ستور چی دی نوخو بس یو تاریخ اندیرہ پیدا شی سو پیدا شی ظلمت پیدا شی تیارہ پیدا شی واللہ یحکم اللہ تعالیٰ فیصلہ کے الہ مختب الحکم نیستر واپس گو ان کے حکم دا اللہ دا پارا و سریع الحساب او دا اللہ تعالیٰ سر حساب کو ان کے دے وقد مکر الذین من قبل اتا کی سر تدبیر کروا کسانو چے مخیر دین فللہ مکر جمیعا فا اختیار دا اللہ کے دے اپا علم دا اللہ کے دے تدبیر ڈول یا لہو اللہ تعالیٰ کوئی ہی پا شیبان تک سے وہ کل نفس چھے کبھی ہر نفس وسیعلم الکفار و عذر چھے پوئی بشی کافران لمن غطبت دار چھے دے چاد پارا دے انجام خیست دکور ویقول اللزین اوہی دا کسان چھے کافران شوی دی دے وی لفت مرسلان نیت پیغمبر تا تو وی او محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر نہیں
قل تورتو آیا کفا باللہ کافی دی اللہ تعالی شہید البینی فیصلک ملک میں سما او مستاسو کے ومن عندو علم الكتاب او اغسو چی اغسر دی کتاب علم دی اغو فیصلو چیز پیغمبریم او کنیم چیزو پا کتاب کوئی گی لکا عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالی عنہ یا سلمان فارسی چیر توراتو دی انجیل لوی عالمانو یا عبی ابن کعب رضی اللہ تعالی عنہ چیر توراتو دی انجیل لوی عالمانو نوی اغین تا پوزو کئی دغا پوہان خلق تی خبر خدا آغا چا قابل اعتماد دا چیزو پا فیل بانی پوئی نو اللہ تعالی رسول پاک تسلی ورکا چیر دی بتاتا ہوئی چیتا پیغمبر نے فرتا استال دا خبر اس اعتبار دی استاد دا خبر دا فیل دا ماہر نا تا پوزو کئی دا فیل ماہر ہم پری دی اللہ تعالی کافی لے پدی خبر آبانا چھ گواہیو نو خلاصہ دا سورہ رات ابتدا کے دا چھ قرآن حق تے خو خلق دا عناد دا وجی ایمان نرانی بیا دلائل دا توحید بیا جواب دا اعتراض دا دوی چھ مرگ نا بعد زون بسنگ کی بیا دے خبر ذکر چھے کل کل فار ٹائم بینگ باطل پا حق بانے غالب راشی خود باطل دا غلبہ دا تدا لکہ دا ابو پا سر بانے زگ چھے حقیقتی اس نشتا حقیقتی اس نشتا بالعاقبت ابو پاتی شی او زگ ختم شی بیا بیان دا اگا چاہ چھے سوک دا عقل مالکان دی نو دا غی صفتوں نے ذکر کرد بیا دا بیان چیر دنیا جوند دا انٹرٹینمنٹ تے پارے وائی او اصل اطمینان دا پا دین بانے حاصلی دی بیا دا بیان چیر دے معجزے تانا غواری او توم دا دوی پا ایمان بانے حرص لرے او کل دوی دا مزاج مطابق موجزہ ہم تارا در کرشی بیان دا ایمان نروڑی بیا تسلی رسول پاک تا صلی اللہ علیہ وسلم بیا آغا اعتراضات سے پیغمبر پا ذات کول داغی جواب او پاخر کے دا خبرہ چی دوی تا یو مختصر جواب ورکوا چی اصل فیصلہ کو با اللہ تعالیٰ کیسے اللہ پیغمبر یا موکنیم الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسول محمد وعلی وصحابہ اجمعین اللہ ربنا احسن عاقبتنا فی الامور کلها واجرنا من خزی الدنیا وعذاب الاخرہ اللهم ربنا ارحمنا بالقرآن العظيم اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا واذكرنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار فالله خير الحافظ وهو أرحم الراحمين